Hey guys, welcome to Blue Pips Alpha. Hope you all doing well. The Forex series munga start kado the Forex pa series ke tau sarama awal basic of Forex cover ko the Forex market volume sona de worth sona de dayana bad munga base currency, code currency, Forex candlestick chart or tradable ATM Forex market da mun cover ka dayana bad munga trading session and trading style cover ka dayana bad munga pipet and lot size cover ko che sanga tasu risk management koli she sanga tasu yo position open kolo na makki calculate koli she تاسو د کې پروفټ سونه دي او لوس سونه دي د نه بعد موږ فندامنټل انالیسس کور کولو د پاره چې از ا فندامنټلیست پتا سو ګوري چې کله فورکس مارکیټ کې تاسو نیوز ټریډ کوي یا د نیوز ریټیل ټریډ کوي یا تاسو ته مخکې نه پته لګي چې په کوم مرز باندې کوم نیوز دی چې دای په بهاف تاسو بیا ټریډینګو کې هغه مایند سیټ سره تاسو انټر شي نو د دې لپاره موږ فورکس پکټری کور کوو ما سنور ویب سټ نمونه تاسو ته وایي چې ټول تاسو یوز کولی شئ تاسو لپاره هیلپفل دي چې تاسو فندامنټل او ټیکنیکل یوز کې دوانه او د په بهاف ټریډ وکړي بیا موږ د ټیکنیکل انالیسس کولو د لپاره تاسو سره ټریډینګ ویو شیر کړئ چې ټریډینګ ویو کې ټیکنیکل انالیسس کیږي او د دې په بهاف په تاسو مارکیټ کې انالیسس کوي بیا به تاسو په بروکر کې ټریډ ایگزیکیوټ کوي دا ټول مونږ کور کوو مونږه ټیکنیکل انالیسس بنن مونږ ټیکنیکل انالیسس کور کوو ځکه که تاسو ته دا ټول ارڅ درځي خو تاسو ته ټیکنیکل انالیسس نه درځي نو فورکس مارکیټ کې تاسو کار نشئ کولی تاسو خپل ټریډونه نشئ ایگزیکیوټ کولی مارکیټ ته نو تاسو به ډیر زیات سټریټیجیز د کوي په فورکس مارکیټ کې او هغه ډیر سټریټیجیز ډیر ماډیول بس د کوي بیا پای کې به تاسو یو سټریټیجی یا یو ماډیول به تاسو پک کوي پای باندې خپل آی سایډ سترونګ کوي او هغه به تاسو از سټریټیجی له پای باندې به تاسو فورکس مارکیټ کې سروایو کوي او یو پروفیټیبل ټریډر به جوړیږي نو فرست ون زمونږ نن سټریټیجیز چالو کیږي نو نن به مونږ کور کوو ټرند لاین نو وات از ټرند لاین ټرند لاین څه ته وایي ټرند لاین د ټرند آئیډنټیفیکیشن لپاره د ټرند چې مونږ معلومو د دې لپاره چې کوم لاین مونږ یوز کوو دې ته مونږ ټرند لاین وایو بیا ټرند لاین ټریډ کولو لپاره ټرند لاین یوز کولو لپاره تاسو له میجر پوینټ دي چې تاسو پیژنې نو لومبي خدای چې ټرند لاین کله کار کوي یا ټرند لاین کله یوزفول نو ټرند لاین کار کوي په یو ټرندینګ مارکیټ کې یو ټرندینګ مارکیټ څه ته وایي هغه مارکیټ چې هایر هایر لګي هایر لو لګي یا په بل کیس کې په بیرش کیس کې چې هایر لو لګي اگین هایر لو اگین هایر های هایر لو لګي دا اوس موږ سره د یو بولیش مارکیټ یا د یو ټرندینګ مارکیټ اگزامپل دی تاسو ګورئ د پراپر موږ سره هایر های اگین هایر لو هایر های هایر لو اگین هایر های هایر لو لګي نو دا موږ سره یو بولیش مارکیټ دی د کې تاسو ټرند لاین څنګه پام کولی شئ داسې پام کولی شئ چې کوم دی کې سوینګ لو دی یا کوم دی کې چې لوز دی دا لوز به تاسو پراپر په دې باندې تاسو یو لاین مارک کې په پیرل چینل کې یا په ټرند لاین باندې به تاسو مارک کې نو د دې چې کوم پراپر لوز دی نو هغه لوز نه تاسو ته انټری ملاويږي دغه شانت موږ سره کیس دی د یو بیرش مارکیټ چې کې پراپر موږ سره لوور لو لوور های اگین لوور لو لوور های لګي دغه شانت موږ سره یو بیرش مارکیټ پام کیږي نو په دې کې تاسو یو ټرند لاین یوز کولی شئ نو ټرند لاین به تاسو یوز کوئ په یو ټرندینګ مارکیټ کې دا په یو رینجینګ مارکیټ کې یوزفول نه دی نو فرست مونږ وی چې ټرند لاین د لپاره تاسو له یو ټرندینګ مارکیټ پکار دی بیا مونږ سره ټرند لاین پام کیږي څنګه دویمه مونږ سره پوینټ دی چې ټرند لاین مونږ سره پام کیږي څنګه نو ټرند لاین مونږ سره اله پام کیږي کله چې مونږ سره مارکیټ کې سوینګ لو او سوینګ هایز لګي نو تاسو ګورئ دا مونږ سره اگزامپل دی د سوینګ لو څنګه دا سوینګ لو دی رائټ طرف مونږ سره لیفت طرف ته یو لو دی رائټ طرف ته مونږ سره یو لو دی او درمیان والا لوور لو دی نو دا مونږ سره یو سوینګ لو دی دغه شانت دی لیفت طرف ته مونږ سره لو دی رائټ طرف ته مونږ سره لو دی درمیان والا لوور لو دی دا کوم چې بلیک کینډل دا نو دا مونږ سره یو سوینګ لو دی دغه شانت دا موږ سره یو سوینګ لو دی دغه شانت دا موږ سره یو سوینګ لو دی د کیس کې دا موږ سره سوینګ های دی موږ سره لیفت طرف ته های دی رائټ طرف ته های دی درمیان ولا هایر های دی نو دا موږ سره های دی دغه شانت کیس کې دا موږ سره های دی کله چې مارکیټ کې سوینګ لو سوینګ های سپام کیږي نو په دې کې ټرند لاین یوز کولی شو بیا بل موږ سره پوینټ دی چې ټرند لاین مونږه مارکول څنګه شو یا ټرند لاین مونږه څنګه یوز کولی شو ټرند لاین د یوز کولو لپاره تاسو ته پکاري چې تاسو زده کې چې ټرند لاین درې طریقو سره مونږه مارکول شو فرست مونږه ویک ټو ویک مارکول شو سیکنډ مونږه ویک ټو باډي مارکول شو او تھرد مونږه ویک ټو ویک مارکول شو زه د دې اگزامپل تاسو سره شیر کوم تاسو ګورئ دا مونږ سره دا فرست ون اگزامپل دی دا ویک ټو ویک تاسو ګورئ د یو سوینګ لو ما ویک واښته د دویم سوینګ لو ما ویک واښته د دریم سوینګ لو ما ویک واښته نو دا مونږ سره یو اگزامپل دی د ټرند لاین چې مونږ سره ویک ټو ویک دی اوس مونږ سره بل یو اگزامپل دی ویک ټو باډي نو فرست ون ما واښته ویک تاسو ګورئ دلته ما واغشته ویک اینه بعد ما واغشته باډي یا سیکنډ هم زه ویک اغشته شم او تھرد زه باډي اغشته شم یا سیکنډ ما باډي واغشتم دا ما سره یو اگزامپل دی ویک ټو باډي د ویک ټو باډي ټرند لاین ما سره اگزامپل دی په بیس مال دلته انټری ملو شوی ویک ټو ویک په بیس مال دلته انټری ملو شوی دریم اگزامپل دی ما سره باډي ټو باډي چې ځکه باډي ټو باډي ولوم تاسو ګورئ د لومبي کیس ما باډي ټو باډي کو دویم کیس ما باډي ټو باډي کو دریم کیس هم زه باډي ټو باډي ولوم پرفیکټ د دې نه مونته انټری ملو شوی تاسو ګورئ باډي ټو باډي ټرند لاین
چې کله دا درې ونه تاسو یو ځای مرچ کوي او د دې دا درې ونه تاسو یو ځای مرچ کوي په یو ټریډ کې د لپاره به تاسو یوز کوي پیرل چینل. تاسو وګورئ چې تاسو کله په دې ټرند لاین باندې ټرند لاین ټول باندې تاسو دغه کې کلیک وکړئ نو دلته تاسو ته خی پیرل چینل دا به تاسو ځان سره پین کې چې دا تاسو ځان سره پین کې تاسو سره براشي په دې پین بار کې تاسو دې کې تاسو اله بوډي د بوډي نواله ویک ټول تاسو کور کوي. تاسو ګوره ما ویک باډي ټول ارسما کور کړي کې چې دې کې ما ټول ارسه کور کونواله یو پرفیکټ انټری ملاوي د دې ایریا نه او زه د په بها باندې بیا مارکیټ کې ټریډ ایگزیکیوټ کولی شم. نو تاسو ته مو وی چې ویک ټو ویک ویک ټو باډي باډي ټو باډي درې طریقو سره تاسو ټرند لاین پام کولی شئ. بیا ټرند لاین موږ سره دوه طریقو سره یوزفل دی. یو موږ سره ټرند لاین سپورت دا اوس د کیس کې موږ سره دا ټرند لاین سپورت تاسو وګورئ دلته مارکیټ باونس بیک کوي دلته مارکیټ باونس بیک کوي دلته مارکیټ باونس بیک کوي. په پسټ ون موږ ته په پسټ پیر موږ ته پته نه لګي چې مارکیټ کم ځای کې ایکسپیکټډ دی چې کم ځای کې یو سوینګ لو یو سوینګ هاي پام کیږي. سیکنډ موږ اخلو د مارکینګ د لپاره صرف چې سیکنډ موږ په سیکنډ موږ دغه واخلو واروي والو چې مارکیټ دلته باونس بیک کړی دی یعنی څنګه چې دا کیس دی دلته کړی دی پس ان ایکسپیکټډ سیکنډ ون دلته نو په دې په بیس موږ د دریم پیری د سوینګ لو یا د دریم پیری د باونس بیک یا د دریم پیری د ټرند لاین سپورټ پریډکشن کو نو هغه په دې ایریا کې شوی. تاسو وګورئ په دې ایریا کې شوی نو دریم پیری باندې موږ ټریډ کو او دریم پیری موږ سره یوزفول یا ټریډ پولی نو دریم پیرا مونږ په دې باندې ټریډ کو خدا مونږ سره اگزامپل دی د یو ټرند لاین د سپورټ اوس تاسو سره مارکوم د یو ټرند لاین د ریزिस्टنس. تاسو وګورئ دلته کې اوس مونږ سره یو پام کیږي پسټ ون دلته ټچ شوی دی سیکنډ ون دلته تھرد ون دلته نو دا مونږ سره یو اگزامپل دی دا یو ټرند لاین ریزिस्टنس. تاسو وګورئ دا مونږ سره د یو ټرند لاین ریزिस्टنس اگزامپل دی. پسټ ون د پیره ریجیکټ شوی دی بل پیره ریجیکټ شوی دی او تھرد بار دلته ریجیکټ شوی دی. تھرد بار زموږ لپاره یوزفول یعنی دلته نو تاسو ټریډ اغشته شو دا لیکویډیټي لیول دا لیکویډیټي لیول دا لیکویډیټي لیول او مزید دې پورن تاسو هولډ کولی شو یا 1 بای 1 ریسک ریوارډ سره یا 1 بای 2 ریسک ریوارډ سره تاسو په دې ټریډ کولی شئ چې تاسو لیکویډیټي لیول نه پیژنئ. لیټ سپوز ما د ټرند لاین د ټاپ د پاسه ما دغه ایسل کې خو دا ما سره 1 بای 1 راځي. تاسو وګورئ دا ما سره 1 بای 1 دی دینه بعد دا ما سره 1 بای 2 دی 1 بای 3 دې ځای پورې دغه شم ما دا یو لیول چې دې ځای پورې ما ایزلی یعنی دا یو سوینګ لور دې ځای پورې ما ایزلی دې په بیس باندې ټریډ کولی شو. دا ما سره یو ټرند لاین ریزिस्टنس دی. نو ټرند لاین موږ سره دوه طریقو سره پام کیږي یو د ټرند لاین سپورټ یو د ټرند لاین ریزिस्टنس. دینه بعد چې کوم دی ټرند لاین باندې مونږه داسې ټریډ کولی شو. په ټرند لاین باندې مونږ ټریډ څنګه کولی شو ټرند لاین چې کله یو پیر ان ایکسپیکټډ ټچبل دویمه پیر مونږ د مارکینګ د لپاره الو درېمه پیر مونږ د ټریډ د لپاره الو یعنی دا چې کوم دی دا زموږ د لپاره د ټریډ ایریا دا ټول امپلس موو چې کوم دی دا مونږ کیچ کړی دی ټرند لاین په بیس. لیټ سپوز کته چې ټرند لاین په بیس ټریډ کوي نو دا ټول امپلس موو چې کوم دی دا تاسو کیچ کړی دی تاسو لپاره ټریډبل ایریا ده. دغه شانت د دې ریزिस्टنس چې کوم دی دا اوس د دې لپاره دا ایریا ده. یو د ټرند لاین ټریډ کولو د لپاره مونږ یو بل طریقه مونږ یوز کولی شو چې مونږ سره بریک اوټ ریټیسټ یا بریک ډاون ریټیسټ دی. تاسو ته دغه کوم چې هغه تاسو څنګه کولی شئ. لیټ سپوز دا موږ سره یو ایریا چې بده کې پرایس موږ سره یو ټرند لاین موږ سره ان ایکسپیکټډ لو جوړ کو اگین موږ سره راغو دلته مارکیټ یو لو جوړ کو بیا د دې ایریا نه باونس بیک کوي او دلته اگین راغو موږ سره دلته دې ایریا کې موږ سره پرایس ودرېدو نو دا موږ سره درېمه پیره ده چې ټچبل دی په دې ځای باندې موږ ټریډ کوو. لیټ سپوز په دې ځای موږ انټریو نه کوي موږ ته انټری ملو نه شو نو تاسو په مزید څنګه انټری کوئ یا دا یو لیول دی چې پرایس دا بریک کو په درېمه پیره یا په څلورمه پیره تاسو په دې انټری څنګه کوي چې کله دا د دې ځنه پرایس دا لیول چې کوم دی بریک کی بریک ډاون کی نو چې بریک ډاون کی تاسو ډایرکټ په دې باندې د سیل انټری مو اوپن کوي د دې ځنه ځکه که په دې تاسو ډایرکټ سیل انټری اوپن کړئ تاسو ته پته لګی چې دا موږ سره پیک اوټ ته بریک اوټ ته آی مین دا موږ سره پیک ته دا موو کنه دا ریل دی. کله چې دا په دې باندې تاسو دلته کې تاسو انټری نه پلی کوي او تاسو واپس ویټو کې چې کله پرایس واپس راشي دې ایریا لا یعنی کومه ایریا چې د ټرند لاین سپورټ او هغه ایریا به سویچ شي ټرند لاین ریزिस्टنس دا نو دا به د ټرند لاین سپورټ بیکم ریزिस्टنس شي نو دا ایریا چې موږ پر سپورټ انټری کول اوس په دې باندې موږ د ریزिस्टنس انټری کوو ځکه چې پرایس دا بریک اوټ کو بریک ډاون کو واپس ریټیسټ کو نو په دې باندې تاسو ایسل انټری لګول شي دلته تاسو ایسل او کته لیول یعنی دا لیول او مزید چې څونه لاندې لیول سوینګ لوس پراتی نو تاسو ټریډ هغه تاسو ټریډ کول شي یعنی په دې لیول باندې تاسو داسې انټری کول شي دغه تاسو سټاپ لاس کې خو دې شي 1 بای 1 1 بای 2 ریسک ریوارډ سره تاسو دلی شي یا تاسو لیکویډیټي لیول تاسو لیکویډیټي او مارکیټ کې ټارګټ کول شي. دا موږ سره یو اگزامپل د بریک ډاون دغه شانت موږ سره بریک اوټ هم کیږي دا موږ سره یو ایریا د لیټ سپوز دا موږ سره ټرند لاین پام شوی دی
د ټرند لاین ریزिस्टنس لیټ سپوز دی زله پرایس لیټ پرایس چې کوم دی ریجیکشن کوي او په دې ایریا پرایس لیټ او پرایس بریک اوټ کی چې کله بریک اوټ کی نو واپس ریټیسټ کی نو تاسو په دې ریټیسټ باندې د باینګ انټری کوی دا چې کوم ریزिस्टنس لیول دا به سویچ د ټرند لاین سپورټ ته په دې باندې تاسو د باینګ انټری کول شي ښکته تاسو دلته ایسل کې خو دې شو بر چې سونه لیکویډیټي لیول دی یا 1 بای 1 1 بای 2 ریسک ریوارډ سره تاسو اغشتې شي نو دا موږ سره د ټرند لاین دوه طریقو د ټریډ کول یو موږ سره د ټرند لاین په سپورټ او په ریزिस्टنس موږ باندې انټری کولی شو او بل طریقه د موږ په ټرند لاین په بریک اوټ او په بریک ډاون ریټیسټ باندې انټری کولی شو بیا کله چې یو ټرند لاین موږ سره درې پیری ټچ شي آی مین یو پیر دلته ټچ وي یو پیر دلته ټچ وي یو پیر دلته ټچ وي نو په سلورمه پیر په ټچ کول باندې تاسو انټری نه کوي لیټ سپوز دا خو یو ایریا د چې دلته موږ انټری ملو شوی دا او پرایس خو زمو پیور کې متل دي او تاسو واپس انټری ما کوي یعنی کله چې درې پیری ټچ یو لیول نه دی په سلورم لیول تاسو انټری ما کوي کاغه سپورټ ریزिस्टنس سټریټیجی کی او کاغه موږ سره ټرند لاین سټریټیجی کی وجه دار چې کله یو لیول بار ټچ کیږي درې پیری ټچ نو په سلورمه پیراغه دونه ویک شي چې هغه بیا سسټین نشي کولای نو هغه اکثر بریک اوټ کیږي یا بریک ډاون کیږي او هغه بریک اوټ بریک ډاون سم ټایم پیک اوټ کیږي نو تاسو بیا ټریپ کیږي مارکیټ کې د دې نه تاسو ټریډ څنګه کولی شئ په دې باندې تاسو ټریډ د دې ایریا نه پلی کولی شئ او تاسو ریسک ریوارډ ته دې څنګه اغشتئ شئ نو ریسک ریوارډ تاسو 1 بای 2 سره اغشتئ شئ چې کله تاسو لونګ پوزیشن یا یو شورټ پوزیشن اوپن کې تاسو دلته پته لګي چې 1 بای 1 ریسک ریوارډ دی دا تاسو 1 بای 2 اغشتئ شئ 1 بای 1 1 بای 3 داسې اغشتئ شئ او که تاسو چته سوینګ لو سوینګ هایز یا لیکویډیټي لیول پیژنئ نو تاسو پای باندې هم ټریډ کولی شئ دا موږ سره د ټریډ کولو طریقه ده زه تاسو سره بیک ټیسټ کوم د ټرند لاین چې په H1 کې په ګولډ کې په H1 کې موږ ته سونه ټرند لاین په بیس باندې انټری ملو شوی دي نو تاسو ګورئ دا یو ایریا ده چې دا موږ سره یو سوینګ های پام شو دا اگین موږ سره ټچبل ده او دا په دریمه پیر دلته ټچبل ده دا ټول ز کور کوم تاسو ګورئ ما ویک ټو باډي ارسما کور کو نو دا یو دریمه ایریا ده چې په دې تاسو له انټری ملاوي د دې ځنه تاسو انټری اوپن کولی شئ په دې ایریا تاسو خپل سټاپ لاس خو دې شي او دا ټی پی تاسو غشته شي او مزید دا لیول چې کوم دی دا تاسو از ټی پی غشته شي نو دا د دې ټرند لاین دا مونږه یو بیک ټیسټینګ کو تاسو مزید وګورئ دا یو ایریا ده چې دا درې پیر ټچ ویل تاسو وګورئ اول دلته ټچ ویل پرایس اگین دلته ټچ ویل او اگین دلته ټچ ویل نو دا یو ایریا ده چې په دلته موږ سره یو ټرند لاین سپورټ پام شوی دی او په دې ایریا تاسو دلته انټری کولی شئ او مزید دا چې سونه امپلس موو ته دا ټول تاسو کیچ کولی شئ دا یو ایریا ده چې پرایس په یو پیر ټچ ویل په دې ایریا کې دوه پیر ټچ ویل او دې ایریا کې درې پیر ټچ ویل دا موږ سره یو ټرند لاین ریزिस्टنس چې پراپر تاسو په دې ځای باندې انټری کوله دا لیول یا مزید تاسو خطه چې کوم لیول دی تاسو ټارګټ کولی شئ دا موږ سره یو ټرند لاین سپورټ ته دا بیسیکلی بیا موږ صرف سپورټ کې اخلو دا موږ سره یو ایریا ده تاسو وګورئ مزید زه تاسو سره دا ایکسپلور کوم تاسو وګورئ په شارټر ټایم فریم کې چې کوم دی دا موږ سره پراپر یو ټرند لاین ریزिस्टنس دی په بیس باندې تاسو انټری کولی او په دې ټایم فریم کې نه تاسو لا دا د ټایم فریم کې تاسو آیز دا نشي کور کولی تاسو وګورئ په دې ټایم فریم کې تاسو وګورئ په H1 ټایم فریم کې تاسو وګورئ دا درې پیر ټچبل ایریا د دې ایریا نه تاسو انټری دا او مزید کته چې کوم لیول دی تاسو ټارګټ کولی شئ تاسو یو بل چارت هم ګورم تاسو وګورئ دا موږ سره BTC USDT چارت ته H4 ټایم فریم دی تاسو وګورئ پراپر موږ سره دلته پرایس یو پیر ټچ ویل دا اگین ټچ ویل او دا دریم پیر دی دا چې کوم ایریا دا پراپر ټریډیبل دا دونه امپلس موږ تاسو کیچ کولی شئ ټرند لاین په بیس باندې اگین دلته موږ سره ټرند لاین پام کیږي تاسو ګور دا پراپر موږ سره ټرند لاین دی چې د درې پر ټچبل دی تاسو دې په بیس باندې په دې کې انټری کولی شئ دغه شانته دا موږ سره ټرند لاین ریزिस्टنس د پس شارټ ټایم فریم کو دا پرفیکټ دی او په دې ټایم فریم کوم دا یو پرفیکټ موږ سره انټری دی تاسو ګور چې دې ځنه تاسو انټری کې دا ټول امپلس موو چې کوم دی ډاون پرایس چې ډاون شوی دا ټول تاسو کیچ کولی شئ نو دغه شانته تاسو ټرند لاین په بیس باندې انټری کولی شئ په یو پیرا نه انسپیکټډ دی په دوه پیرا مارکینګ د پر یوز کیږي او د درېمه پیرا چې کله پرایس ټچ شي تاسو په هغه باندې انټری کولای شئ د لیول د پاسه تاسو اس ال کې هو دی شي د لیول د پاسه یا د لیول د لاندې ډیپند کوي په بولیش او په بیریش کیس باندې او کته لیول یا بر لیول چې کوم نور مزید سوینګ لوزي یا سوینګ هایزي هم تاسو ټارګټ کولی شئ لیکویډیټي تاسو ټارګټ کولی شئ یا 1 بای 2 1 بای 3 ریسک ریوارډ سره تاسو تلی شئ نو ټوډے مونږه کور کو ټرند لاین د اپ کمینګ ویډیو کې مونږه سپورټ ریزिस्टنس یا رینج سټریټیجی یا سونه چې اس ام سی د ICT پرایس ایکشن دا ټول سټریټیجیز به مونږ کور کوو نو میک شور ټو لایک اینڈ سبسکرایب